د میدانی قیامت نا بہار منڈکی او اوزی زون خلوص کی لکانن چه مجرم پو جیل کے دی جیل دروازہ موت کی خانداق موت کی او بیا پو آغی من دی دائے بہار اوزی زون پٹ کی مفروشی دیر ٹیم دی کلی علاقے نا بہار دیر کی خبرہ دی جیل والا نا او دی حکومت والا نئی رشی بیا دا خپلی تکی تروشی دوارنگی قیامت کی سورہ مجرمون بھی آغا مجرمون بہت آپ کوشش کئی چی دا سے خانداق بھی چی آغاز ملک کو او دغا دی اللہ پاک دی عدالت او دی اللہ پاک دی حساب کتاب اور دے اللہ پاک دے سرزونا زون کو باج کو دا سی چیتا دروازاوی چے آغاز موتکو اور دے اللہ پاک دے پکڑنا خپل زون کو بسو چے دے اللہ دے عذاب نا زخروز شو او دے فرشتو دے ویلو ٹکولو نا زخروز شو او دغرنگے دے جہنم دے عذابونو نا زخروز شو او دے آخرت آغا خطرنوک منگلونا او دورنگی نرمونونا زون باج کو دائیو آوزی کی نوری وی این المفر چیتا تو اے منڈی والا لیار چپو آغی من دے زو منڈا کو او زون خلوص کو دا سے چیتا چند وی چپاگی چند مدی زباہار اوزو اوزون دی دین خلوص کو نو آواز بپوشی کلا دا سے ہرگز نشی کی دلا لا وزر ادوی میدان حشرنا دی وطنی اس قسم تلیار نشتا نن دے اللہ پاک دے پکڑنا زون خلصوانی اس قسم تا بندوبست نشتا دے اللہ پاک دے عدالت اور دے اللہ پاک فیصلینا اس چیتا منڈا کدر نشتا منڈا کول نشتا کدی چاہتا اگوڑی چیز پٹ شو بیا بہت دائے نشی پٹے دلا لا وزر نوے دے واجنا قیامت کے بودے ہر شی حساب کتاب کی دادولت دنیا کو ختم کی جب آغی نا پاستا یواش پلے جبی جی چی آغی نا دے بطول خالق ارچرشی اور دے اللہ پاک دی میزان طلب لگی دلیوی ونزع الموازین القسط لیوم القیامہ چی مجھبو دی میزان تلے دا لگولی بھی دے پورا دے دل چی پاغی من دی مجھا دے انصاف تول وکو چاندی ککڑ دو آغیدہ دے نکے بدلا ملاوشی فَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ چاچ ذرے برابر نکی کڑی بھی اغاب وفداوینی وَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ اور چاچ کو دنیا کی ذرا برابر نکی کڑی بھی یا بدی کڑی بھی دے آگے بودتا جواتا پاتا والے اور اللہ دے ہر زوینا خبار دا سے خبردار ذات تا چی انہو علیم بذات الصدور زڑکے چی اننا پٹا خبر لی دے آگینا خبار دا یعلم خائنت الاعین استرگو خیانت من دے اللہ کوئیجی چی دا استرگو نظیر چی تو اکڑال دا نظیر تو سو مطلب دے پر اکڑال دسترگو خیانت من دے اللہ پاک کوئیجی لا یخفا منہو آغینا ایتا شای پٹ ندی لا فی الارض نکن زکر کی ولا فی السماء او نو پاس منون کی او دا سے ذات تا چھے آغا دے نزیل پو لحاظ سر ہڈین دا تیز دا وہو السمیع البصیر
اللہ پاک لیدن کا حدا اوریدن کا حدا او انکا تخفی ما فی صدورہم انکا تعلم ما تخفی وما فی صدورہم، بے شکت اے پروردگارہ تو پوئیجی فآغا سمندے ما نخفی وما نعلن چی مجھا کمی خبریں پڑھو او کمی خبریں ارجوتو آواتو مدتا پیجی دیشپی عملنا او دیلیزی دی عملنا ہاں اللہ پاک خبر دا انہو یعلم الجہر وما یخفا، کم شینا چی جواد تی آغینا خبر دا او کم شینا چی پڑھتی آغینا خبر دا او دا سے ذات تا چی آغا دے اوم اسمون نپوسا عرشتا عرش نپوسا کرسی دو وسع کرسیہ السماوات والارض او دے دا کرسی دے اسمانونو او دے مزقنا وسیدو او کلاودو ستردو لا تأخذه سنة ولا نوم، نہ اغیتا ارزمائی برسی نہ اغیتا خوب برسی، چاہتا چھے ارزمائی برسی خوب برسی نو آغی مدے چھے خوب روشی خلق چھے سکبی آغی نبیدائی نبی خبر اللہ مدے دا سی کیفیت نرسی چھے آغا و آغی کیس یعنی دے خلقنا او دے خپل مخلوق نبی خبر شی نو اللہ دا سی ذات تا چھے آغینا یو عمل ہنشی پٹے دلا اور چھے خبر دا او بیا دے آغینا بعد دا خبر دو چھے اللہ تا ہر سیود وی لا یذل ربی ولا ینسا، اے مو پروردگار چھے تا خطو کیجینا نو دے دنا چھے تا دے شاہ خبر ایریجینا انہوں کا یو سڑی صدا سے زیوتائر سر کڑے بھی ہو یا سی وقت داتی رشی سشے گڑا آگی نو ہوئی آغا پل زیوتائی چکو آگی مجھ سر کڑی اغار نہیں رشی ایو چی چلو انسان دا غلطی نکی جی ہو اللہ دا سے ذات تا چی چاہی وا خبرہ ہو آگی نہیں ریجینا لا یذل ربی ولا ینسا، اے مو پروردگار دا سے دا چی آغا چی تخطو کی جینا او ندے آغینا سا خبری ریجی او دا سے ذات تا چی دنا چی دا خبری نہیں ریجی نو دا ٹول خبری دتا ٹولی یو دیوی سوک نیک عمل کبھی قیامت پوریز چی آغای قبر نا چنگی اللہ تا دی میزان تلے کہ تلنی ضرورت نشتا، اللہ پاک تا عمل نمی کتنی ضرورت نشتا، اللہ پاک تا دے تو آغا ویڈیو جوڑونے ضرورت نشتا، اللہ آغونا بغیر ایوش تو سے ہر انسان ہر پیری ہر زنور او سمرا حشرات چرین او پرین دی ادوی ہر یو عملنا بیل بیل خبار دا او چکل دی قیامت ریز ولگی حساب کتاب شروع شی او ہر چاہتا بدخبت کی بدلا میں لویجی فمن یعمل مسکال ذرت خیرا یرا ومن یعمل مسکال ذرت شرا یرا، چاہ نیک کڑی وی اگیتا پہ آغا ملاوشی اور چاہ بات کڑی وی اگیتا پہ آغا ملاوشی، چاہتا دیکھ پلے عمل نمے نیک عمل ہی کڑی ہو دے آگے انہی نیکا سیلا ملویجی بیا بو آغا نوری وی خالق ہوتا او خوشخبری ہو کئی ہا امک ربو کتابیا ارسوئی دائمو عمل نما پڑھاو کوئی او زا کمیاب شولو او دا سے کمیاب شولو چی دینا پاستا نرگمی بیا نشتا بیا بو دغرنگی چی کم سڑی عمل نما آگے کے غلط خبر لوزی بیا آغا سڑی بندے آواز وشی آغا سڑائے بہا آواز کئی یا لیتنی لم اوت کتابیا، اے افسوس چے متدا عمل نما سارا ملو شو نوا لم ادر ما حسابیا زچ سارا خبار نوا چے مو حساب کتاب کو سرنگی وی
بیا خدا کې انسانون هوي، دلته به پریون هوي، دلته به زناور وي، دلته به چرند او پرند، تمام دنیا تمام مخلوقات کو آغا یو ځلې بیا ژوندي کېږي. آج ټول ارجندي شي، هر چا د بدۍ بدلا به هغو ته ملوي. یوه هودو دنیا کې اشکر وو، هغې بله کمزور یهو ته اشکر ورپورې ویلي وو. بیا چې څه وخت هغه قیامت ولګي، شکرور یهو نه به الله پاک شکر ختم کړي، هغې یهو ته به یې ویل کړي چې دنیا کې اشکر نه وو، کمزورې وه. بیا به هغې ته حکم وکړي چې تو نه یې څرنګې زګور چک کړه او هغه یې دې نه زګور چک کوس. یوه ګډه پرچګه کې دنیا کې هغه شکروره وه او دې داسې ګډې ته شکر یې ورپورې ویلي وو چې هغې شکر نه وو، کمزورې وه دنیا کې. او کله چې قیامت پورې هغه ګډه الله پاک ارمخته کړي چې تو سره شکر نه وو، سا نن مې تو ته شکر دې کړل، او کومې ګډې چې شکر وو هغې شکر نشته دي، ویل شه هغې چې تو له څومره زګور چک کړه او هغسې زګور ته یې نه چک کړه، هغې نه به زګور چک شي. بیا دغسې په میجوی کې هم، په پتنګونو کې هم، او په ګونګټو کې هم، او دغه رنګې اوزو کې هم، په مرغونو کې هم، او په چرګو کې هم، او تمام مخلوقات هغو ته مو بیا د دغو شیونو چې کله بدلې ملاو شي، بیا به هغو ته ویلی شي کونو ترابا، اے تمامو ځناورو تاسې اوس خاټې خاټې شوئ. څه شی شوئ؟ خاټې خاټې شوئ. بیا به دا څرنګې چې خاټې دي هغه ځناور به زوی کې ړنګ شي، هغو له به خاټې جوړ شي. او غویه دي هغه به زوی کې ړنګ شي، هغو له به خاټې جوړې شي. ګډې دي هغو نه به خاټې جوړې شي، میزوی نه به خاټې جوړې شي. الا ثقلین، مگر دوا هغه مخلوقات چې هغه ثقلین دي. سنفرغ لکم ایها الثقلان، موږ به تاسو ته در فریب شو د تمامې دنیا د مخلوقاتو نه، اے انسانونو، اے پریونو. یا معشر الجن والانس ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات، اے انسانونو، اے پریونو، که تاسې دا په طاقت کې وي چې د اسمون نه بهار پوسه وخېژوئ او د ځمکې نه بهار ووځئ، فانفذو، نو تاسې ووځئ. لا تنفذون، تاسې مو بیا وتای نه شو الا بسلطان، مگر الله پاک مو ووځي. بیا به دا شیونه ختم شي. او اوس چونکې هر سړي ته به خپل عمل پاته لاګي، نیک سړی هغه به مطمئن وي، هغې ته به الله پاک د عرش سیره کړي وي، ابو عرش سیرې کې دسترخوان ته ناست وي، او د الله پاک د جنتي خوراک هغه به فروغ کوي لګیا به وي. خو چې کوم خلک هغه د الله پاک په ګرفت کې راغلي وي، هغې په باره کې دلته قرآن پاک فرمایي وَيَوْمَ يَعَضُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ، هغه ریز اریو د کوئی یعض الظالم چې هغه ظالمون هغه بخلی لګوي علی یدیه په خپلو لاسونو باندې بخلی لګوي. لکه نن دلته کې چې ته یو استوز وي یا ماسټر وي، هغه ورکو ته سزا ورکوي که نه، هغه یو نیمور کا ډېر ډور نه داسې خپلې ګوتو باندې خوله لګوي، یا چا نه څه زیاتی شوي او په عدالت کې هغې باندې د عمر قید سزا ملاو شي یا سزای موت سناو شي، هلته کې هغه په خپلو ګوتو باندې خوله لګوي لګیا شي. او په قیامت کې الله پاک فرمایي یوم یعض الظالم علی یدیه، او د قیامت ریز داسې دو هغه ظالمون چې هغه په دنیا کې د الله نافرمانی کوله او د الله بندګانو ته زیاړې کولې او د الله دا قوانین هغه دا ونه منل. یعض الظالم علی یدیه، دغه ظالمون په خپلو ګوتو باندې خولې لګوي، خپل لاسونه بخوري. او دا به سي یقول یا لیتنی، دا وایي چې هی افسوس، هی افسوس، یا لیتنی، هی افسوس، هی افسوس، یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا، ای افسوس چې مو د پیغمبر لیار نیولې وه، هی افسوس چې مو د پیغمبر په نقش قدم باندې خپله زندگی تېره کړې وه. دې ته به دا افسوس کوي او دا به دا افسوس کوي یا لیتنی، ای افسوس دې مو، ای افسوس دې مو
لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا اغا پلونکای بد عمله سړای چې اغي سره ملګرتیا نه ونی ولې دا په دې باندې افسوس کوي. لقد اضلنی عن الذکر پتہ کی سره زئی گمراه کړو د الله پاک د ذکر نه یا زئی گمراه کړو د قران د منلنا قران نه زخت کړو الذکر د نصیحت نه معنی مختلف دي. بعد اذ جاءنی کلا چې موتا قران په شکل کې نصیحت روغلال زم اغي ملګری د دغه د قران د نصیحتونو نه خطو کړو. وکان الشیطان للانسان خذولا او دا بشکا شیطان د انسان د پر رسوا کونکا دنیا کې مده ته عزت سرای عزت سرای خو چې کله اصلي ظهور شي بیا وسه چې انی علی ما لا ترون اے خالقو مخ تو سره در مغزونی وعده کړي وي انی ارا زه اوس داسې فوج وینو ما لا ترون هغه فوج تو زدا پستر کو مل نذیر تلرسی جنگ احد کې جنگ بدر کې کله چې الله پاک طرفنا مدد ورسه دال شیطان منډه وخستله چې ځکه کوم فوج وینو اتو سي نوینو منډه وخسته ذکر اللہ پاک فرمائی وَكَانَ الْإِنسَانُ لِلْإِنسِ وَكَانَ الشَّيْطَانُ لِلْإِنسَانِ خَذُولًا او بشکا شیطان دے انسان رسوا کون دے پر لگیا دا خذولا رسوا کون کا داغاباز چھے چوک تن دے تو ظلم دے اعتماد پیدو کی او شد ظلم سر رون کی آخری کی التوائی چھے وستت عزت سر نسو داغاباز خذولا دے تیرش. وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا او وبوی پیغمبر چې اے دمو پروردگارا دغه دمو کوم چې کوم دا اتخذوا هذا القرآن مهجورا دوی دغه قرآن پاک پر ټوکی کړی دي یعنی د قرآن قوانین دي منلی قرآن خبره نه منلی قرآن نصیحتونه نه منل نو دې واجنا دغه خلق دا سو. وقال الرسول وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا مِّنَ الْمُجْرِمِينَ اللہ فرمائی کو دغه رنگے مجھے ہر نبی تا دشمن پیدا کړدا من المجرمین چې آغا مجرمون وی وَكَفَى بِرَبِّكَ هَادِيًا وَنَصِيرًا او کفی دا اللہ پاک هادیاً پو اعتبار دی ہدایت کولو سرا ونصیرا او مدد کولو سرا ہمیشہ دے پرا مخالفت او دا شیونه چې کوم دي آغا نیکو خلقو سره زکه کیږي چې آغا د الله پاک ملګرتیا کوي هغه سره د الله پاک نصیحتونه آغا د شیطان لیاري نه خلق اربلوي او د الله پاک لیاري تفسیقي به دی وجنه آغا څنګه د هغه خلق دغه سره دشمنی کوي.